ده وطن پننګ خایڅه نوم ده پدنګو چنارو باندې لیکم مشتو پدا خورا باندې سره کولنا پروتي دا سندو دا خورا دا وطن مشتا چا په خیریات سر کړای دی پدا وطن مشت سره کولنا دا پښتون افغان کوم پودي نو پدا خورا باندې و هیڅ ته اجازه نشتا کټمی شریف دی کا شبا شریف دی کارایم شریف دی کا بول شریف دی چې پدا خورا باندې پدا خورا د پیسې لکړلې پدا خورا باندې واکو احتیاط پدا خورا سوای د دغه ځوانونو د اچتا د تیوی لوري استا د میش په وطن شه مختلف وسایل په مختلف طریقې لیکل د میش مشرونی په ګله وشتل د میش ځوانونی په ګله وشتل د میش بازورینا د میش کرینا اعلان کړل د میش جماعتینا یې نکړل ما دغه خلک په میش توسو د دغه ټوله ایسو په یوه ورځ داسې نه وخولي چې بیا یوه نسلینه ته تاریخ پوتی وي چې په پښتونخوا وطن شه چې چا ظلم کړی دی چې داسې یو تاریخ به ته جوړ شي چې بیا په راون واک شه په تنیوشه تیشه سوچ ونه کړو چې په دغه وطن شه او ظلم کې بیا اوداس وي چې د میش په وطن ډېر په جبر ډېر په ظلم د پښتونخوا وطن په سینه باندې د ورن لاین تر شوی دی د ورن لاین د دغه وطن سره ظلم و د دغه خور سره ظلم و د دغه قوم سره ظلم و ا مجلس میش و ولسینه ته په تاریخ ته پرېږدي خو میش دا ویایي چې په دغه باندې د پښتون افغان وطن چې څومره تاګر تاګ دی چې په وزې به پاسپورټ یې نه کو مشتو سټول په ورتري مرته او خبرته دا د ګولم خون زنجیر دا د انګور اډین دا د چمن وی دا او ټول لري کوي دغه مرشونه د دغه کوم خبره ومي دا څه ونه وي چې پنجه پای د یخ د کینه نوسمي دای کله ویایي چې د پلونکي شنه خاطي بلا کوه د پلونکي پاسپورټ بلا کوه دا څه د شمر پاسپورټ نه دی دا څه د چار شنه خاطي نه دی وچوالا مجبوری د سپره خورې ګرځوي کنه وی کسان کا خواندر کوي و میشته دا د تو پاسپورټ نمیشتا دا دادم که نرکالی خپل وطن خپل وطن اختیار دا خورا بنده دا وطن بودی دا دمیشت دا غزوانون پا مرتینا دو دا دا خوب پا مرتینا بنده دو نیش دا دنیا دول زرا ورطا داویایی چه پا پشتون خواه وطن شه چه چوم را سلمینا کرای شه ریکا خوب یوانا یوان رسو دا سر رسی یوانا یوان رسو دا سر کریمی چې د دغه یوه یوه سره د پښتونخوا وطن د هغه مانیې د عشق پښتنه اوسنه کي د یغې سپنګیرې د عشق پښتنه اوسنه کي د یغې ځوانونه د عشق پښتنه اوسنه کي د یغې پېغلې د عشق پښتنه اوسنه کي چې یوه یوه عشق یې په دغه وطن شه په ظلم باید دلیدو د وینه بدل خو یو په سلامي د دغه وطن خو چې خپل وخت کری نو زه نیر مجلس نوش دیا و نصیر خان مالک سٹیج نکیز شا خو داد خاطر اپریدی شیر و یخ تا ڈالے کوا چیوی چه خاطر یار دی پخیبر کی وسی خاطر یار دی پخیبر کی وسی تولا دارا دستالا نوڑا کوا